یو شمیر افغانان چې د هیواد وتلي پهلوانان دي په دې هیله دي چې د اولمپیک نړیوالو لوبو ته بریالي سي په سختو تمرینونو اخته دي د افغانستان پهلوانان په نړیواله کچه ډیر ستر نوم نه لري خو دغه افغانان د خپلې لرغوني لوبې زورخانه یا ضرب میل په بنسټ د نړیوالې کچې لوبو ته د بریالي کیدو هیله مند دي مسابقه اولمپیکي د اولمپیک په لوبو کې د مډال ګټل او د هیواد بیرغ پورته کول د هر یوه لوبغاړي ارمان دی دغه ډول پهلواني د افغانستان ایران آذربایجان ترکیې او ځینو نورو هیوادونو دودیزه لوبه ده په دې ټوله سیمه کې دغه لوبه یو وخت د جنګیالیو د روزنې او هڅونې په خاطر د واکمنو لخوا ډیره ښه حمایه کیدله ورزش زورخانهی ما اصلا زورخانهی یو ډیره لرغونې افغاني لوبه ده پخوا ضرب میل بلل کېده د حبیب الله خان او امان الله خان په دوران کې به پهلوانانو درانه میلونه په غاړه ایښي وو چې د لوبې ډګر ته به ننوتل دې لوبې ډېر مینهوال درلودل د نړیوالی پهلوانۍ سره زموږ پهلواني ځینې توپیرونه لري پهلوانان باید د لرګي یا اوسپینې د درنو ټوټو سره میدان ته راووزي او د ډاله د غږ سره خپلو حرکاتو ته ادامه ورکړي د دې پهلوانانو وروستیو لاسته راوړنو د لندن په لوبو کې د ګډون کولو هیلې ژوندۍ کړي دي زموږ پهلوانانو په ډېرو ملي او نړیوالو لوبو کې برخه اخیستې او د مډالونو سره بیرته راغلي دي په نیپال کې په 33 هیوادونو کې موږ دریم مقام وګټه او په جنوبي کوریا کې مو په 22 هیوادونو کې دویم مقام وګټه د لندن په اولمپیک کې د ګډون هیله پر خپل ځای سمه ده خو دغه پهلوانان وایي تر هغې وړاندې نورو لوبو ته هم پوره چمتووالی لري مونږ د اولمپیک د لوبو لپاره ښه تیاری نیولی دی خو تر هغې وړاندې مونږ به لومړی په عراق او بیا په مالیزیا کې لوبې وکړو وروسته بیا مونږ هیله من یو چې د لندن په اولمپیک لوبو کې هم برخه واخلو د افغانستان د اولمپیک ملي کمیټه وایي د لندن لوبو ته د افغانانو بریالي کیدل به په هیواد کې د سپورت په پرمختګ کې لوی نقش ولوبوي ایوب خاورین د آشنا تلویزیون واشنګټن